میک پلن ټوټو کو تیرا تو وی چې استا سولمبه نندارتون وو او بیا په کراچي کې د لومبي پختون انزورګر په هیڅ باندې تاسو یوازې نندارتون سمره خلق راغلی بیا د اغوی خبرګون سو تاسو د انزورونو باړه کې دا پدې کې ما ته ډېر ستر لاس شو دا زما د شلو کالو ریاضتو شل کالو ریاضت نه پس چې د ما لومبه نندارا وا شل انزورونو پدې کې او دغې کې ما تاریخ هم راغستې دی او هغې کې ما چې کوم حالات یا غم راغستې دي بیا چې کوم په پوره نړۍ کې د آرټ چې کوم موومنټس چلیږي او په کم وخت کې دی وخت کې آرټ روان دی نو ما په هغې کې دا هڅه هم کړې چې د هغې نه زه یو څو قدم لږ وړاندې لړ شم نو په هغې کې هغه سیم زه وړاندې تللی یم او په کوم حساب باندې چې ماته کوم خلک رالل او د خلکو ماته فیډ بیک ملاو شو د هغې د خبرو نه ماته دا اندازه وشوه چې یاره زما کار د هغې نه څومره وړاندې دی په دې زه ډېر زیات خوشحاله شوم میک ستاسو د انځورونو موضوع څه ده په دې کې مونږ ته د غنی خان تصویر ښکاري په دې کې مونږ ته د باچا خان بابا زما ژوند او جدو جهد کتاب هم ښکاري په دې کې د ترکی څه انځورونه هم په نظر راځي لویه موضوع څه ده ستاسو د انځورونو غټه موضوع خو کنه دا ده چې یاره دا هر څوک وو کنه هر څوره فساد وشي هر څوک وکړو نه خبر آخره خبرې ده راځي نه دکه د فساد او د دې بیا وجت نرې بس دا مې موضوع ده او چې څومره هم فساد وشي دا هر نه آخره کې هغه بیا چې کمی د فساد هغه بیا چې دی نه هغه ښځه خلاصوي هغه که د جنسی لحاظ سره معاشی لحاظ سره د اولاد پالنه او دا ټول فوجدار چې ناخیره کې ټول چې د مصیبت هغې سر ته راځي په دې کې د خپل د ننداره کې ما د نړۍ چې کوم غټ غټ لکه فیګرز دي نیفرټیټی په والو د فرانس چې دنو د جوان اف آرک په والو د ترکی چې دنو سبیه ګوکچن په والو د پاکستان چې دنو مختار مای په والو د سی د د لیډی ګډایو بوالو د انګلینډ فولندیوی بوالو د انډیا نه دا مې راغستې دي بیا هغې نه علاوه چې کوم زمونږ خپل تهذیب چې کوم تیر شوی دی هغه مې هم پکې راغستې دي نیک دین اندارتون تاسو له څومره ګټه درکړه بیا د خلکو راتګ تاسو له څومره حوصله درکړه څه ګټې درکړې او بل دې سره سره چې مخکې به څه کوئ مخکې ګام به مو څه وي د دین اندارتون په بنسټ یا د دې په بنیاد باندې به مخکې د تګ دپاره کومه تګلاره تاسو ټاکلې ده نو مال چې کوم خلک دلته راغله نو مدای خبرو نه ماته دا پته ولګی چې زه څومره دین روان دی ما په دا ماته د ډیره د لکه د ستاینې ماته ډیره ستاینه ملاو شو ماته ډیر ما ډیره وصله پیدا شو ډیر توان را کې پیدا شو او دا غي په توان باندې به اوس چې نورم هڅه کوم نور به مزل و ما چې زه په خپل په شا باندې چې د خپل ځان دا شان یو مثالی کردار یو مثالی شخصیت پرې دمه دی باندې بزه سو کوم دی باندې بزه دا کوم چې زما لنډه لنډه د ژوند دا فلسفه ده چې کله دا انسان چې ډیره ترقیو کی د دې خدای تعالی د پیسو د مجبورو او د دین او مباسي یو وخت راشي دا پینټینګ سیدی دا زما بس دما فلسفه ده چې د خپل د شهرت پټو خلکو سره تعلقات پوهانو سره تعلقات هغه زه چې د خیر خګړو په کار راولم او زما چې کوم منظور اندازه په ډالو کې ورکوم او دا غي په بدل کې هغه پر د انګلیش خبره چې بس اونر د ډونر وذ آرت دا بس ما فلسفه ده مننه ساسو چې تمہارا د دوه عزت راکو او دوه راځي د مالا او سلا راکړه او زه همیشه چې دنه دوه ریډیو فری یورپ مشال ریډیو چې دنه ډیر زیات شکر کزا زما په کیریر کې چې دنه ډیر برخه راکړه مننه دا په جوړه ایبراهیم کړه زه جوړ کړه مالا د بیچ جوشه نه کنه ته ګورم نه شته جام چې ته مسلمان شو دا چې دا تخیل کې دا څه زمينه راځي دا وګړه باندې جام چې ته مسلمان شو دا کا دا کونتره دا لري تاسو یې